بسم الله الرحمن الرحيم. نن د اختر په لومبۍ ورځ باندې په مینۍ اسماعیل آباد کې یو ډېر افسوسناک واقعه پېښه شوه چې د هغې له کبله پلار خپل لخت جګر سیف الله چې عمر یې تقریبا 16-17 سالو هغې په بلچۍ باندې په سر وو او هغه هلته کې چې کوم دی نه مړ شو. یو ډېر افسوسناک واقعه ده. اختر ته وګوره او زمونږ د خلکو د جګړو ته وګوره. ما خوی ما روجه ختمه شوه د خلکو غصې ټنډه شوې خو نه د دې خلکو غصې اوس هم چې کوم دی نو لا ټنډه نه دي. د سیف الله پلار چې کوم دی رحمدالله نومې دی اسماعیل آباد اوسېدونکي دی مینۍ هغه نن تقریبا 2 بجو ټایم کې د اختر په موس په ټایم کې خپل زوی سره څه تکرار وکړو هغه له سر له بلچې راواچوله او هغه مړ شو. نو یو ډېر افسوسناک واقعه وشوه. بیا اډیشنل ایسچو ټوپۍ ایوب خان ته چې پته ولګېد هغه د لاش هسپتال ته راړ د هغې پوسټ ماسټرم وشو او د پوسټ ماسټرم نه پس د مرحوم مقتول چې کوم ماشوم و سیف الله د هغه ورور عبدالله چې کوم دنه په خپل پلار باندې دعویداري وکړه. نو یو ډېر افسوسناک واقعه ده. ما خو وی ما روژه تیره شوه نو خلک چې کوم دی لږ کول شي کول مایند بشي یخ بشي خو یو ډېر افسوسناک واقعه ده. د پلار د لاسه او بیا د اختر په ورځ د موس په ټایم کې خپل لختي جګر یو ډېر افسوسناک واقعه وشوه. او ټوپۍ پولیس چې کوم دنه باقاعده ایف آی آر چې کوم دنه درج کړ د رحمدالله خلاف او د هغه د ګرفتارۍ چې کوم دنه کوششونه شروع دي او اوس چې کوم دنه تقریبا 2 بجې د هغې ماشوم جنازه هم وشوه. نو الله تعالی دې ډېر وبخښي. خو زما یو ځله بیا پښتنو ته سوال کوم مینت کوم چې خدای ته وګورئ په معمولي خبره باندې دا سیف الله وګورئ په معمولي خبره باندې پلار والا بلچۍ سر له رابغه کړه هغه مړ شو. نو الله دې وبخښي. خو زه مینت کوم بیا چې خدای ته وګورئ لږ ځان ټیک کړئ. یې پښتنو دا په تاسو څه چل شو چې په معمولي خبرو باندې تاسو خپل لخت جګر تا مړ کړ. نو الله دې موږ ته ټولو مسلمانانو ته خیر پیش کی او سوال کوم د الله نه چې په صحابه کې د نور داسې واقعات نه کیږي. شکریہ.